خبرداري دې قسم اوچتول ورې په دې خبره کې تاسو ډیر وخت نه مختصر الفاظو کې دا خبره مخې ته راولم تاسو ټول خیر دې ما سره ورو ورو دا الفاظ کوی تاسو لیکل والا کوم الفاظ دې ما مخې ته راولم زه الله حاضر ناظر ګنم د اصلاحي کمیټې د یو ممبر حیثیت سره چې د دې کمیټې مشرانو کوم اغراض او مقاصد دي هاغه مقاصد وا او هاغه غرضونه وا د شرعي قانون په طریقه باندې مونږ اختیارو په دې کې به قدم اوچتو غیر قانوني خلاف شرع کارونو نه به ځان ساتو د قوم د هیچا په غیر قانوني خلاف شرع کارونو کې به مونږ حمایت مرسته مدد نه کوو الله دې مونږ تاسو ته په دې باندې عمل نصیب کړي او الله دې مونږ تاسو ته سکون والا ژوندۍ نصیب وکړي اللهم لك الحمد كما انت اهله فصل على سيدنا ومولانا محمد كما انت اهله مهربان الله دا مجلس دې مجلس نیک مقاصد هغه زمونږ دې مجلس والو نصیب وکړي مهربان الله مونږ دې ته مزید ترقی نصیب کړي دا قوم او ملت دا خیر خواه ہے حیثیت سرا دا قوم مشران دا مملکت مشران مراغلی دی لوی اللہ زمانگو دی دا مشترکہ محنت کے خیر و برکت واچے مہربان اللہ دنے کہے سمرہ کارون چیری مونگتے آسان کی دا بدے دا کارون نازمون نفرت او کرک پیدا کی زمون دا مملکت مشران ام نیکان کی لوی اللہ زمون دا مملکت مشران ام نیکان کی لوی اللہ دا دی دنے کہے پسیلہ کی مونگ قوم تا او کمزور تا زعفو تا و خیر وی لوی اللہ اگر خیر مونگت نصیب کی مہربان اللہ دا مسلمان قوم دا ہر قسم پیچے نینا دا هر قسم به حرامینا دا هر قسم دا آفات و بلیات و جن ناخ بلوی فضل و کرم سر حفاظت کو کی اللہم منصور الاسلام والمسلمین اللہم منصور المجاہدین فی کل مکان دا فلسطین مسلمانان و ضعفو دا پارم دعا گانی اواری چی اللہ جل مجدوی حفاظت کو کی لوی اللہ ورت ترقی نصیب کی او لوی اللہ خبل طرف نا دا دی مدد شامل حال اگر زی لوی اللہ لی دا دی حامی او ناس سر کو گرزی لوی اللہ دے دغه یہود و حنود چې مسلمان او اسلام خلاف کم کرتو تو نه کئی پلانی منصوبی جوڑی لوی اللہ دے بخبل لوی کہا سر ککڑ کی لدی پلانی منصوبی دے لوی اللہ خبل لوی فضل و کرم سر دے مسلمان قوم نہ واڑی مہربان اللہ مونگو دی تا چې دین و دنیا کما برخرا کڑی دا خیر و حفاظتیو کی برکت ورکی واچے لوی اللہ بھدے نیک کارونوں کی مونگتا مزید ترقی نصیب کی سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين جزاك الله خيرا دا علاقه مشر دے دا غین شکریا دا کوم چا مون ته ټیمرا کړی دے دا دا حق جوړی ګم دا وکړیو یا دا زرخانه کمیټه مرګری زمونږ راغلی دي دا غیم زو تاسو ټولو طرف نه شکریا ادا کوم دا اورمړو مرګری چې کوم راغلی دا غیم شکریا ادا کوم او تاسو ډیر ډیر مشرانو کشرانو ځوانانو تاسو ډیر ډیر شکریا د ټول کیبینټ او د اسلامي کمیټې طرف نه شکریا ادا کوم چې تاسو ټیم راغلی بس ان شاء الله مقررین دی نه پس ایس پی صاحب دی او ناصر خان صاحب دی مسله نشته چونکی زه دومره ضروری ګڼم چې دا کمیټي مونږه ولې جوړه کړې وه چې تاسو په ذهن کې زمونږ زمیندار به چې ملته لاړ نو مونږ چې رابلم خو ټول زمیندار غریب خلک یو نو هغې به ویل وره مونږ نه فصل کرلی شو نه فصل سنبھالولی شو ځکه چې باړه کې کم نه آیسو مارکیټ دی نو مونږ وروره مونږ له څه چلو کوي نو یو کس خو سم نه شو کولی داسې نور هم ډېرې مسالې وې نو د زمیندارو خبره پکې رااله داسې بیا
زمون علاقه کې بدای وي دشمنه وي دغه سي نور ډیر کارونه وزم پالاکه کې چې آیس چرس وغيرها وغيرها نو دا مرګري عبدالغنی خدای خلری دا ټول مرګري چې زمره زمون کې بنټ دی بیا مونږه دا سوچو کو په اړه محلي تلاړو اور محله کې مرګرو سره خبرو کا چې آیا دا فت په مونږ باندې دا آیس پاوډر چرس او دا خبرې په مونږه فت نو آیا یو کمیټې نه جوړو نو مونږ تاسو د خاص کرځو د مسیزو د خپل طرف نه او د کمیټې طرف نه د کونسل طرف نه شکریا ادا کوم چې تاسو ټول مونږ ته لبه کوئلې او بیا مونږ دا ویلو چې مونږ حل فلو نه نه حل فمو شو زمون سره ناصر خان هم شامل دی چې زمون د دې علاقې مشر دی زمون د کلی مشر دی مونږ هغه ته په خیر رالی وایو او بیا دین علاوه مونږ ایس پی صاحب ته ڈی ایس پی صاحب ته ایس ایچ او صاحب ته ټولو ملګرو ته د زړه د مینې نه هرکلی وایو او سلام ورته پیش کوو ملګرو ملګري ناستې خبرې به ټول هغې کوي زه صرف تاسو شکریا داسې الفاظو کې نشم ادا کولی چې نن تاسو کومه مینه مالا دې کلی راکا او مالا دې خپلې کمیټې راکا او یو پیټې را باندې په سر رالاړه کړو چې ته زمونږ د دې کابینې د دې کلی مشر غړی وګڼلې نو زه د دې ټولو شکریا ادا کوم ځکه چې په دې کې مونږ سره ازل چیرمین صاحب یا عباس خان چیرمین یا زمونږ داسې نقیب الله خان دي کونسلران ټول په دې ټولو کې مونږ سره کمیټې کې شامل دي او مون دا ټولو بیا هم شکریا ادا کوم زه به حیثیت د یو ممبر د یو مشر رور زه ستاسو هر ټیم غلام هر ټیم تابعدار